اوس پدی سلورم نمبر آیت کی اللہ پاک جل جلالہ فرمائی نوح علیہ السلام خپل قوم ته بیان کو یو ډیر انتہائی نازک او اهم موضوع پرون پدی آیت مبارک کې ما چیړلې وا چې ان اعبدوا الله واتقوه واطيعوني تاسو د الله عبادت کوئ او د الله نه ویریږئ او زما اطاعت کوئ. نوح علیہ السلام خپل قوم ته تعلیم ورکئ نو د نوح علیہ السلام اطاعت گویا کې داسې دی لکه چې دا د الله جل جلاله اطاعت دی. دا شریعت سابقه دی او په شریعت محمدی صلی الله علیہ وسلم کی اللہ پاک جل جلالہ فرمائی ومن یطع الرسول آغا سوک چه اطاعت و پیروی دا رسول علیہ السلام کی فقد اطاع اللہ نو دا اطاعت او پیروی دا اللہ جل جلالہ دا نو گویا کہ دا ہر پیغمبر سنت جوندی کول دا هغه حکم منل چاہے کہ پا وحی جلی سرئی او کہ پا وحی خفی سروی نو دا اتباع دا پیغمبر مبارک چی دا نو دا دا اللہ تعالی اتباع او پیروی و حکم منل دی. دا موضوع پرون بالبسط و تفصیل ذکر شوی دا دا دی اللہ دا عبادت او دا اغن دا یری او دا اطاعت